شیطان نجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زمانم اظهر زمان دی او د کار خلق ارګنایزیشن موجوده صدر یم. زمونږه پروجیکټ صفا کله صحتمند خلق مطلب چې کله صفا وي نو خلق په صحتمند وي بیماری باندې وي. په دې باندې خو تفصیلی زمونږ ملګرو ډېرې زیاتې خبرې وکړې او تاسو ته د دې فواید او دغه مکمل وویلو. نو دا زه به صرف دومره ووایم چې لکه په بیروني ممالک کې بهر ممالک کې خو دا چیز عام دی خو زمونږ په ملک کې داسې څه دغه نه و ذهنیت خلکو نو مونږ هغه سوچ را بیدار کړی دی او انشاءالله دا مونږ یوازې د کډي دپاره نه بلکې د ټولې ضلعې دپاره او د ټولې صوبې دپاره د مونږ یو سوچ دی او دا به مونږ ورو ورو انشاءالله په مخ کې بوځو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. زه زمانوم علی اصغر دی د ویلیج کونسل کډي چیرمین یم او نن دی دا پروګرام وکړو د کار خلق ارګنایزیشن او دا د یو پروجیکټ شروع کړی دی چې صفا کلی او صحتمند خلکو نو د یو اوپننګ سیرمنی و د دې نو چې زمونږ کوم ایکسپیکټیشن و د هغې نه سیوا خلک هم راغلی دی او ډېر ښکلی پروګرام دی ارینج کو خلک پکې انټرسټ هم علي. زه د کلي ټولو خلکو ته خواست کوم که مشران دي که کشران دي که همزولي دي چې هر څوک دي هغې ټولو ته زه خواست کوم چې بهایي دی سره ښه برپور ممبرشپ وکوي او ټول دی سره تعاون وکوي دا پروګرام چې دا کامیاب کړي دا چې کامیاب شي دا د کډي د خلکو فایده ده دا د بل چا فایده نشته دی. نو موږ دی دپاره راغلي یو دې دپاره چې موږ دی اپریشیټ کړو نو موږ دی له یو ځل بیا مبارکي هم ورکوو چې دی دومره ښکلی دغه ارینج کړو یو ډېر ښه انیشیټیو واخیست زموږ لایق چې څه خدمت وي چې زموږ باندې دی څه بوج راچوي نو موږ تابعدار یو اینی ټایم دی ته حاضر یو او د کلي ټولو خلکو ته خواست کوو چې بهایي دی سره پوره تعاون وکړي. زما جی نوم نور لمین دی بیسیکلی زه د زیدې سره تعلق ساتم او بیا د زیدې زمونږ راحت فاونډیشن په نوم یو ارګنایزیشن دی د هغې زه دلته کې کنټري منیجمنټ زه کوم ټول اپریشنز چې کوم د هغې کېږي هغه مونږ کوو. د کار خلق تنظیم باره کې ما اورېدلي خو ډېرو لیدلي مو ډېرو په بورډونو خو چې کله مونږ اظهر وایي سره زه ملاو شوم نو د دې اکټیویټیز او د دوی هغه هلې ځلې چې ما وکتې نو دا ما ته ریلایز شو چې دا ډېر زیات یو ښه کار دی کوي او زه به د کډي کلي خلکو ته دا خواست وکړم چې په دې کې دی سره پوره ملاتړ وکړي. نن دی د یو لوډر نه د وړوکي غونته کې پروجیکټ دا دی سټارټ واغسته دی یو توکل وکړو او توکل خلک په خدای کوي دی په الله کړی دی د الله په بروسه دی دا کار شروع کړی دی. خو زه به د کډي خلکو ته دا خواست کوم چې تاسو به اوس د دی د جذبه په بره بوځئ چې دا لاندې را نشي چې نن دی د یو لوډر نه شروع کړه چې سبا یا میاشت پس دا 2-3 لوډرې ستاسو کلي کې ګرځي او هغه صفایي کوي تاسو هم ښکلي کوي کلی هم ښکلی کوي ستاسو د صحت خیال هم دی ساتي. نو زه به تاسو ته دغه خواست کوم د کډي خلکو ته چې د دوی سره ملاتړ وکړئ د دوی په دې کار خیر کې چې دوی سره پوره خپل تاسو تعاون وکړئ. من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. مینوالو شمس کډیوال یم ټولو ته سلامونه کوم. د کار خلق ارګنایزیشن د سوري لاندې موږ په کډي کلي کې یو پروګرام بل نن چې کوم دی د هغې افتتاح وکړه چې هغه موږ په جنازګاه کې د خلکو دپاره د اوبو د څښلو انتظام وکړو. په قبرستان کې موږ د خلکو لپاره د اوبو څښلو بندوبست وکړو. د هغې دپاره موږ 4 کولرې راوغوښتې او هغه یو کولر چې کوم دی په 8000 روپۍ دی او د 32000 روپو موږ کولرې راوغوښتې او موږ به انشاءالله په قبرستان کې او په جنازګاه کې به فی سبیل الله په خلکو باندې اوبه څښو. د ثوابۍ ټول کلو ته مې خواست دی چې هم دقسې په خپل کلو کې دا اکټیویټي شروع کوي. زموږ د کار خلق ارګنایزیشن ډېر مشکور یو چې هغې زموږ ملاتړ جوړ شو او دا پروګرام یې پایلې تکمیل ته ورسو. والسلام.
مخکې د بیټک ټي وي ډېره زیاته مننه کوم چې هغوی راغلل او زموږ دې پروګرام له ښکلا ورکړه دې له کوریج ورکړو. زه بلال یم د کډي کلي اوسېدونکی یم او د کار خلک ارګنایزیشن چې یو رجسټرډ تنظیم دی په دې کې په حیثیت جنرال سیکریټري کار کوم. د کار خلک ارګنایزیشن په ضلع صابه کې په کډي کلي کې د 2015 نه مختلف سماجي او فلاحي کارونه کوي. په دې کې موږ په صفایي باندې هم کار کړی دی، په دې کې موږ په ایجوکیشن باندې هم کار کړی دی، په دې کې موږ په هیلث لاین باندې هم کار کړی دی. مختلف قسمونه خلکو له بلډ ډونیشن ورکولو، د دې نه علاوه د مریض چې کوم مطلب یو غریب پیشنټ یو هغه باندې یو ناګهاني آفت راشي د کور حوالې سره راشي، ډیزاسټر سیکشن کې هغه زموږ راځي، د هیلث حوالې سره راشي، هغې کې هغه ټایم سره ایډز ورکول. دا ټول چې کوم دی د کار خلک ارګنایزیشن د سوري لاندې دا کارونه موږ په کډي کلي کې د 2015 نه کوو. اوس د کار خلک ارګنایزیشن ماډل ویلیج پروګرام MVP په حوالې سره یو سټپ واغوستو چې په هغې کې لومبی سټپ د صفایي و. په صفایي کې موږ یو جامع پروګرام شروع کړی دی. انشاءالله یو لیډر به د کور مخې ته راځي، یو سپیشل هارن به هغه به د کور مخې ته کچره اوچتوي. د دې به ښه ټیک ټاک معاوضه چې کوم موږ په پروګرام کې خپل کلیوال سره ډسکس کړه، هغه به هغه کور هر کور به په خپلې پیسې او فیس چې کوم دی ماهانه دا به جمع کوي. زه د ټولو کلیوالو ته د بیټک ټي وي د شیشې په وساطت سره دا اپیل کوم چې بهی دا سرویس دی، دا یو مفت کار نه دی، دا سرویس دی. دې به تاسو نه د کار خلک ارګنایزیشن ښه ټیک ټاک معاوضه دا به تاسو نه اخلي. تاسو له پکار دی چې د کار خلک ارګنایزیشن سره په دې کې تعاون وکړئ. د MVP سوري د لاندې موږ د صفایي دی پروګرام لا نوم ورکړی دی صفا کلی او صحتمند خلک. نو دا کلی زمونږ کلی دی، دا به موږ خپله صفا کوو. دې نه مخکې هم تاسو په اخترونو کې د چې کوم ګندونو د هغې باره کې تاسو خپلې کوڅې او دغه ولیدل چې انشاءالله هېڅ چا ته شکایت نور راغلی. نو دغه شانتې په دې کې موږ تاسو نه د پوره تعاون امید ساتو. په اخره کې زه یو ځل بیا د بیټک ټي وي ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې هغوی رالل زموږ د پروګرام کوریج یې وکړو، میډیا کوریج یې وکړو، دې له ښکلا ورکړه. ډېره مهرباني. زما نوم شهریار دی، د کډي کلي سره تعلق ساتم او د کار خلک د تنظیم وایس چیرمین یم. دا زموږ نجی پروګرام دی د صفا کلی صحتمند خلک، چونکې دا موږ د 2019 نه شروع کوو خو بس کرونا وغیره پکې رالل نو په دې وجه موږ سټارټ نه کړی شو. موږ د تنظیم د طرف یو لوډر اخیستی دی او هغه به ګرځي کور په کور، خو هغه کور چې کوم سره رجسټر وي، چې کوم رجسټر نه وي نو هغه ته به لکه موږ دا سہولت په دې وجه نه ورکوو چې ډریور به وي، مزدور به وي، ځکه چې زموږ رجسټریشن دی 500 روپۍ او ماهانه چې موږ اخلو نو 300. نو 300 چې ته په میاشت تقسیم کړي نو تقریبا 10 روپۍ ورځ راځي. نو 10 روپۍ خو توبه خدای توبه نن سبا اواړې هم نه لي که نه، یو ماشوم لکه د ورځې 10 روپۍ نه لګوي، ډېرې لګوي کار کور کې که نه. زموږ معاشره نشو تماشو دې طرف ته روانه ده نو خپل کشران او دا چې دین دا دې نه منع کړی شي او ګراونډونه چې د کم کلو آبادي که نه نو د هغه هسپتالونه وي دا به ویران پراته دي. نو زما نوي نوجوان نسل ته دا خواست دی چې مهرباني وکړئ دا نشې تماشې غلط محفلونه دا پرېږدئ. زه مې کامران دی کډي سره تعلق ساتم او زه د کار خلکو ډېره مننه کوم چې دوی ډېرې ښې هلې ځلې کوي او صفا کلی او ښکلی کلی دا د هر قوم او د هر ځای د خلکو دا خواهش وي او په کار دی چې داسې پرې دې کار وشي. او موږ ډېره مننه کوو چې دوی د کار خلک دومره منډې تړي او دومره هلې ځلې کوي. د کار خلکو لپاره به زه یو شعر ووایم ډېر لړنه وایي تېروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک ژوند د هغه دی چې د بل په خدمت کې تېر شي. نو مطلب هر سړی خپل ځان له منډه وایي خو چې د بل لپاره څوک منډه وایي نو هغه اصل کې صحیح عبادت هم دی او صحیح خلک هم دي او ډېر ګران کار دی چې خپل د ژوند نه ټایم ورکول او د بل له وخت ورکول. نو زه وایم دا هر څوک نشي کولی او دا ډېر د اخراج تحسین قابل دي دا خلکو چې دومره هلې ځلې کوي او دومره منډې وایي او مطلب دا هر سړي ته اساني پیدا کېږي. مطلب تا نه به ساره کور نه به ګندګي اوچتېږي او 10 روپۍ پر ډے به لکه تا باندې راځي 300 روپۍ پر منت. دا شیم نه دی.
بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم شهزاد دی. د کار خلک یو کارکون یم. د کارکون په حیثیت باندې یو دوه خبرې کول غواړم. لومبۍ خبره دا ده چې دا پروژیکټ باره کې خو ډېرې خبرې وشوې چې څه دي څه نه دي. زه پکې صرف دا ویل غواړم که دا پروژیکټ کامیاب شو نو دا د ټول کلي کامیابي ده او الله مکه که دا ناکامه شو نو لږ غونډه کې ځان سره سوچ وکړئ چې پر اروان 4-5 یا 10 کاله پس په زموږ په کلي کې تقریبا ډېرانونه ختم شوي نو لږ سوچ وکړئ چې د هغې نه بعد به د ګن سره مونږ څه کوو. صحیح ده دا پروژیکټ خو که ناکامه شو الله دې نه کړي د دې نه بعد به دغه ګن سره مونږ څه کوو او زموږ چې کوم راروان نسل دی هغوی ته به مونږ څه جواب ورکوو که چېرې هغوی مونږ دا سوال وکړو چې تاسو مونږ دپاره څه کړي دي او دا کلی چې کوم دی دا د ګندګۍ او ډېر جوړ شو نو د دې باره کې به مونږ هغوی ته څه جواب ورکول غواړو. او بله دا خبره کول غواړم چې د ځان دپاره خو ژوند هر څوک تېروي ځناور هم تېروي. دا پیدا کېدل دا بچي راوړل او دا واپس مړېدل دا خو ځناور هم کوي. لږ غونډه کې راپاڅئ او د خپل کلي دپاره او د خپل ولس دپاره څه منډه تړه ووایي. صحیح ده.